بسم الله الرحمن الرحيم. لكن زم افغانستان کې او بیا افغانستان په در خدمت کابل کې موجود مو دی وخت کې زو بیا د دو صحابه دی په کابل کې تنیمی انصاری رضی الله عنه او جمیر انصاری رضی الله عنه د دغه مزار شریف دی دی د حضرت عثمان رضی الله عنه په زمانه کې خلافت کې دی تر اغلی دی دی طرف ته دی مزار نه هو غر دی هغه غر باندې دی دی خور وړي دی او هغه مدي خور وړي دی دی او بیا دلته دی جامع شهادت نوش کړی دی دا دغه قبرونه دی دا دوه د صحابه یو تنیم انصاری رضی الله عنه او بل جبیر انصاری رضی الله عنه د عثمان رضی الله عنه په خلافت کې دی دلته راغلی دي او په کابل کې جامع شهادت دی نوش کړی دی او په 44 هجری کې دی جامع شهادت نوش کړی دی.